ستا په رضا او په نقشه د دلبر ستا په رضا ستا په رضا او په نقشه د دلبر خدای ټول عمر په دې رنګ غواړم ستا په رضا او په نقشه د دلبر خدای ټول عمر په دې رنګ غواړم او امن کې ژوند دی امن غواړم درنه امن کې ژوند دی امن غواړم درنه پاگل خو نه یم چې جنګ غواړم امن کې ژوند دی امن غواړم درنه پاگل خو نه یم چې جنګ غواړم او مور مې ویل بچی چېرته چې ځې سر د امزولو څخه دم غواړم تا پسې به ډېرو ستړې کړي وي منمه خو تا پسې به ډېرو ستړې کړي وي منمه خو زه تر ټولو ستړو څخه ستړی شمارم ځان او زه به چې د دې ملت وګړو څنګه شمارم زه د دې ملت هر یو وګړی شمارم ځان زه به چې د دې ملت وګړو څنګه شمارم زه د دې ملت هر یو وګړی شمارم ځان دا دوه شعرونه نور دي چې زما تصویر ته ګوري او ما ته ګوري زما تصویر ته ګوري او ما ته ګوري سترګې اوچتې کړي الله ته ګوري زما تصویر ته ګوري او ما ته ګوري سترګې اوچتې کړي الله ته ګوري او په پښتونخوا کې رشتې بل رقم شوې سړي ته نه ګوري دنیا ته ګوري په پښتونخوا کې رشتې بل رقم شوې سړي ته نه ګوري دنیا ته ګوري دوه نور شعرونه دي چې دی چې ترڅو اجازت نه راکوي دی چې ترڅو اجازت نه راکوي ما ته پښتو اجازت نه راکوي دی چې ترڅو اجازت نه راکوي ما ته پښتو اجازت نه راکوي او لیکلی نوم د زړه په سر د لالي دورانېدو اجازت نه راکوي لیکلی نوم د زړه په سر د لالي دورانېدو اجازت نه راکوي او دا څو شعرونه نور دي چې په ما پورې به نه زړوي ځان کلی خو ستر ده په ما پورې به نه زړوي ځان کلی خو ستر ده له خولې د مرکۍ وګرځه قربان کلی خو ستر ده په ما پورې به نه زړوي ځان کلی خو ستر ده له خولې د مرکۍ وګرځه قربان کلی خو ستر ده نه زور در سره کړم او نه په زور یارانه کېږي امید صاحب نه زور در سره کړم او نه په زور یارانه کېږي چې خوښ دې نه یم بل جوړ که جانان کلی خو ستر ده نه زور در سره کړم او نه په زور یارانه کېږي چې خوښ دې نه یم بل جوړ که جانان کلی خو ستر ده چې زه یې درته را نه وړم له ښاره رښتیا وایه ملاخیل صاحب چې زه یې درته را نه وړم له ښاره رښتیا وایه نو څوک دې درته را خوړي پېزوان کلی خو ستر ده چې زه یې درته را نه وړم له ښاره رښتیا وایه نو څوک دې درته را خوړي پېزوان کلی خو ستر ده بېتا مې په بل چا قسم دی سترګې نه سړېږي عصمت درته وایم په ایمان کلی خو ستر ده څو شعرونه نور دي چې ګران کاروبار د خپې مې نه پېښېږي ګران کاروبار د خپې مې نه پېښېږي ګران کاروبار د خواړه مې ورته ګران کاروبار د خپې مې نه پېښېږي ګران کاروبار د خواړه مې ورته او دغې حالاتو ته په خپله خاوره دغو حالاتو ته په خپله خاوره تم کېدل ګران دي خو لیاتم یم ورته دغو حالاتو ته په خپله خاوره تم کېدل ګران دي خو لیاتم یم ورته او په دې نیمګورې او نیمه خوا دنیا کې په دې نیمګورې او نیمه خوا دنیا کې لړل تپل کومه سم یم ورته په دې نیمګورې او نیمه خوا دنیا کې لړل تپل کومه سم یم ورته او عصمت ګرم ټوله دنیا پیژني عصمت ګرم ټوله دنیا پیژني عصمت ګرم نه وم خو ګرم یم ورته ډېر زبردست ډېر ښکلی